أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ وربك الأكرم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر في كتاب الله مع السفرة الكرام البررا. ما فرست عديم اذ چرخينهم كيما يا يصلح لكم اعمالكم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. معزز علماء او زما محترم ورونو او حافظانو او د ناظری بچو، د قران په مجلس کې عزت دی، په قران کې عزت دی. قران عزت ورکی انسان له. الله قران کې وی اقرا، لولا قران ته قران لولا. وربک الاکرم، رب ستا عزت ورکوي، رب عزت درکي. عزت په دې قران کې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد کوي: ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما. الله چتي په دې کتاب سره باندې قومونه مسلمان منلې دي، دې په ټولو قومونو اوچت کړی دی. ويضع به اخرين، او کته درجه ته بوزي نور خلق چې هغه ته انکار کړی دی، هغه یې ذلیل کړل، خوار یې کړل. اولئک کالانعام بل هم ادول کړل. اولئک هم شر البریه، د زناورو ځای ته یو رسول. او دا مسلمانان دی له الله عزت ورکړی دی. ولې دی قرآن په سینه کې قرآن مني، د هغې تصدیق کوي. قرآن کې چې څه وایي هغه ټول مني. کولی نشو، الله دې د کولو توفیق راکړي. او منو خو ټول الحمدلله. الله وي اقرا لولا قران. وربك الاكرم، رب ستا عزت ورکون کده. تاسو مونږ دی الله ټول معزز کی په قران باندې. او چې د قران عزت درته ملاو شي، رونو کمال داده. عائشه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین، مور د مؤمنانو، تپوس کیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو مبارک سو. عائشة رضي الله عنها ورتوي: كان خلقه القرآن. خوي مبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآن، قرآن تبورا خوي بيرت رسول پاکو خي. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شتأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الذراع ليغيظ بهم الكفار. تمام سيرت لا أصحابانه در رسول پاک در تبیان که بیو جملة کی وکانی کن تر یہی تاظف ہوئی گئی نا اللہ تعالیٰ نے تاظف ہوئی گئی نور دومره خلک یې یقین ساته، خو د ګرګړې سرګونه نه پېژني. الله تعالی دې موږ تاسو قرآن ته رانږدې کړي. رونو چې قرآن ته رانږدې شوي، احمد بن حنبل الله تعالی خوب کې ولیدو، وی: یا الله، انسان تا ته پسې نږدې کېږي. الله ورته وی: بکلامي، زما په کلام سره. چې زما کلام وای ما ته به نږدې وي. بیا تپوس کوي: بفهم او بغیر فهم. په معنا که بی معنا. الله ورته وی: ایون، څنګه چې وي که الفاظ وردي هم د قربت د الله ذریعه ده، که معنی وردي هم د الله د قربت ذریعه ده. رونو ستاسو دا بچي، دا حافظان، دا ناظري والا او دا مسلمانان راغلي دي، خپل کارونه یې پرېښودي دي، په څه خوشحالۍ کې راغلي دي. د قرآن پاک د دې بچو ختم دی، دې له راغلي یو که نه. الله چې تا د الله د کتاب قدر وکړو، زه درته یقین سره وام، الله تعالی دې دا عمل، دا ناسته
ستا سبب د نجات او د جنت وګرځي او ګرځي به زما ایمان دی زما تصدیق دی په دې باندې زه اقرار کوم چې دا ناس او الله زمونږ اساسو سبب د مغفرت ګرځي ولې دا الله په کور کې دا الله کتاب ته دا غي اوریدو ته دا غي ختمونو ته راغلی یو او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم اتباع پکې محبت پکې بیزاوی او حدیث راوړل دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد کوي چا چې د قران شریف مخ ته وکتل داسې راوالی قران شریف مخ ته وکتل داسې دی لکه چې زما مخ ته وکتل دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دیدن ملاوی ګرونو خو مونږه تاسو لږ پاغې ته معنی نه پوهیږو اولیاء الله پہ پوئیگی خدای دی منگا تاسو دا قرآن طالبان کی ٹول او چی کور نرازی نیت دا کوئی جماعت تزم نو یو با قرآن واورم موس کوم نو تا دا قرآن طالبی خدای دی منگ پا دی طالبانو کی حساب کی زچ رازم دوام یا اللہ دا کور نشرا روانیگم یا اللہ وام ما پا دی طالبانو کی حساب کی زکر رونو پا مخدز مکی دا طالب نلوی سڑے نشتے دا یاد ساتی دا طالب نلوی سڑے په مخ د ځمکه کې نشته دی ولې دا وارثان د اصحابو دي او علما وارثان د انبیاء علیهم السلام دي ښه نو دا وارثان د اصحابو دي دا ځکه لوی خلک دی دا هلکان دی ته دا مو وایه ماشومان دي دا واړه دي ته ورته د قدر په عزت ګوره ستا قدر چې کې د قرآن کې ته د اسلام قدر کې طالب الله قدر درکي ولې ته د قرآن قدر کې اقرا وربک الاکرم لولا الله عزت در کون کے دے عزت اللہ ور کے رونو اللہ دی منگا تاسو لے عزت را کی رونو قرآن دا سی دے عزت کتاب دے کپا دی بانے در تدو واقعی بیانوم نو ما تا دمر احساس دے جتاسو تنگشیوی یہی وقت نخرابوم دا مطلب خبر رتکوم چی قرآن یو اسد قرآن الحمد شریف اسد قرآن دا قل هو اللہ وحد اسد قرآن دا نور یو سورت تر دردی اسد قرآن دا ځان سره چې ګرځئ دا وایئ چې ناسې دا وایئ کور یې وایئ جومات کې وایئ بهر یې وایئ هر وخت به ته سې ته به قاري د قرآن یې چې یاره دا مسلمان خو الله تعالی او الله لیکي ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید ستا خبرې لیکي زما خبرې لیکي یو کار یو خبره دا الله نه پټه نه ده ما تا ته به داسې ښی قیامت کې دا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا نغبرات خی نت داسی وقت متیرو چی سبال پیخ پیمان ہے داسی ذائقی مکینا چی سبال پیخ تومان ہے داسی ذائقی مکینا چی سبال پیخ خفائے دا قرآن مجلس دا طالبان مجلس دا جماعت مجلس دا صلحاء مجلس ترازی اللہ دی منگا تاسو راولی تاسو لدی اللہ منگا تاسو لدی توفیق را کرنو د ټولو مسلمانانو دا خوخه ده زمنم که کلی کی که پپټی کی د زمیدار د هر چا خوخه ده لیکن توفیق ربی نی مرګره خدای دې ټولو له توفیق ورکی الله دې ټول مونږه تاسو له د دې قران طالبان کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبان دی الله مونږه وګرځي عاشقان دی الله مونږه وګرځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع دی الله په مونږ کې راولي او الله به عزت درکې دی وړول عزت ورکما یو حدیث ویل دی چې زکه دی صفاتو کوم تا ټول کړي صفاتو کې دا کم دی چای صفات کړي دی سید الکونین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د دې صفات کوي الماهر فی کتاب الله ماهر په کتاب د الله تعالی کې مهارت پیدا کوي کوشش کوي یادایې وایې زکایې په ناظره باندې په حفظ باندې پا ترجمه باندی دی مقام سده دی مسلمان مع سفرت الکرام البررا دی پا مجلس دا ملائکو ادخیاو کی بی دا ملائکو مجلس دیو رسول کنا بل شوی منگ رسول شی دا طول گاری او سوری لور کا تا دی دا ملائکو مجلس دیو رسی دا لیکن تا قرآن تا تراغ لی مع سفرت الکرام البررا دی پا مجلس دا ملائکو ادخیاو کی بی خواه دا د حدیث معنا ده او د دې حدیث معنا مولا علی قاری کړی ده مولا علی قاری وای الماهر فی کتاب الله مع سفرۃ الکرام البررا ماهر په کتاب د الله تعالی کی دی وای قران د دې مقام څه ده
مع السفرة الكرام البررة دي په مجلس د انبیاء علیهم السلام کې به نو د انبیاء په مجلس کې خوشاله کنا خدای دې مونږ ټول هغه ته ووځي چې قرآن وای د انبیاء په مجلس کې به مولا علی قاری دا وګوري دا معنا کړی ده الماهر فی کتاب الله مع السفرة الكرام البررة ماهر په کتاب د الله تعالی کې دی په مجلس د صدیقانو کې به ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه مجلس کې خوشاله یې کنا هغه مجلس کې بناتی قرآن ته کې نه الماهر فی کتاب الله مع السفرة الكرام البررة ماهر په کتاب د الله تعالی کې دی په مجلس د شهداو کې به د شهید څومره لوی مقام دی یو شهید شفاعت باندې الله پنځوس شپېته تنه رها کوي شپېته تنه د یو شهید په شفاعت باندې رها کیږي د جهنم نه د شهید دومره لوی مقام دی ښه الله دې د شهیدانو او زمونږ استاسو دا ژوند د شهیدانو په نقش و قدم باندې تیر کړي ډېر مسلمانان شهیدان شروع کړو په دې ملک کې په کشمیر کې په کابل کې لګیا دي او شهیدان شو الله دې د هغې په توفیل زمونږ بیړۍ پوری کړي نو ته به په مجلس د شهداو کې اوس ته ناست په ګاړ کې او په مجلس د شاید د شهداو کې رالی شهید خو ډېر لوی مقام دی دا ولې وې د دې څه دلیل دی څه خبره ده دلیل دا دی الله قرآن کې وایي وجاهدهم به جهادا کبیرا جهاد کوه په دې قرآن باندې جهاد کبیر دا قرآن جهاد کبیر دی نو هغه هلته جهاد کوي سنگر کې اته په جماعت کې جهاد کې الله دې دا جهاد زمونږ قبول کړي ګوره مجاهد سره برابر کړي شهید سره برابر کړي صدیقانو مجلس ته یې بوتلي د انبیاو مجلس ته یې بوتلي د ملائکو مجلس ته یې بوتلي الماهر فی کتاب الله مع السفرة الکرام البررة ماهر په کتاب د الله تعالی کې دی په مجلس د عام صالح مؤمنانو کې وایي مور او پلار اقارب خپلوان دوستان هغوی مجلس کې بناسي دی پنځو واړو ته څو رسولي دی قرآن او رسولي ښه نو خدای دې تاسو مونږه لویه واړه قرآن خوان کی الله دې دا قرآن زمونږ استادو شفاعت کوونکي وګرځي صحیح حدیث کې راځي چې قرآن به شفاعت کوي نو چې مسلمانان یې راخلي ګوري او وایي څنګه شفاعت بولنه کوي ستاسو دا بچی دې الله په دین باندې آباد ساتي او تاسو ته دې الله خیر او برکت درکړي الله تعالی دې علماو له طاقت ورکړي الله تعالی دې دا مسلمانان تاسو مونږه بچ ساتي زه کله کله داسې بانډو ته لاړ شم و دا دجال غم دې را سره وم خدای پاک دا سرکوزه چېرته رانه شي خو خیر دې زمونږ ګاړ والت دا مونږ تاسو بې غمه یو دې په لاغه څه مور غي چې راځي په غټو خاریو باندې به ګرځي ښه غټو خاریو باندې به ګرځي هغه ګاړ مار ته نه راځي نو مونږ تاسو دنه بې غمه یو خو خدای پاک دې مونږ تاسو بې غمه ساتي پوه شوې خو د آرامیتوب په حد تمام دی دومره طاقت ولا الله ورکړی دی د مسلمان د گمراه کولو لپاره چې ته نشم ویلې خو خدای به مونږ تاسو په دې قرآن بچ ساتي ښه او الله دې ستاسو بچي خوشحاله ساتي اړونو د قرآن نه یو دغه درته وایم ځان سره صورت اخلاص وایي چې ګرځئ را ګرځئ دا خو ټولې له وردي که نه نو بس قل هو الله احد ډېر ځان سره وایي زه یې خپله پنځه شپږ سوه ځله وایم نو تاسو زما وروڼه یې تاسو ته خیم وایي ځان سره څه بیل خو درباندې نه راځي تاسو بیلونو تنګ کړي ټول خلک بیلونو تنګ کړی مونږ هم تنګ کړي یو بیل خو نه راځي خو وایه که نه سرکوزیا ټول راځي وایه تا باندې بیل نه راځي الله دې تاسو له مونږ له توفیق راکړي ستاسو دا بچی دی الله ستاسو د پاره سبب د نجات وګرځي او د ماښام د موز نه پس دا اجازه د چاله نه ورکوم او دا پیران خو بالکل نه ورکوي دی خو سړي داسې سپلای شلی څه ټکې نه کوي دا مې تجربه کړې یو صاحب یو راته پلار اجازه کړې ده ایو یو بل صاحب اجازه کړې ده ماښام د موز نه پس الله الصمد الله الصمد الله الصمد دا یو د پاسه سل ځله وایي جیب کې به پیسې نه خلاصیږي خوښه ده که نه بس پیسې به ورته نه خلاصیږي دا یاد ساتئ ما پې تجربه کړې ده تاسو ته مې وښوله اوس خوښه ده مېرمنې که پس دی خوري کړې منې ستاسو خوښه ده که وایې یو که نه وایې ما خو درته وښوښه ادړه مې درته وښو یقین ساتي زه ویرېږم هم قبر ته وړې خدای به رنه تپوس کوي چې دې اجزانو ته تا دا نه وښولي
نو دا درته ده کو دا پیران دا ځان دغه ساتي زمان پرې وې دا رونه د سماجی خي مونږ مور سره خيو خدای دې تاسو نو خويندو ته مو وایي تاسو ته اجازه ته هغه ته اجازه ته نو ما خام د مود نه رستو الله او سمد یو د پاسه سلزله وایي بس ته نه پويږي چې بدل راځي ښا او قل هو الله احد تاسو غوخه ده چې څومره وایي هغه کې دغه نه راځي ښا یو بزرگ دی هغه ته سیر سقطي رحمت الله علیه وایي هغه به په یو شپه کې دا قل هو الله احد لس ذره ذلوي سورة لس ذره ذلخه کیمیا ته جوړه کړې وه رونو خدای دې زموږ ژبې په دغه ذکر باندې جاري وساتي نور دنیا لاړه خوند لاړ رنگ لاړ غیرت لاړ حیا لاړه دین لاړ او هر څه لاړل ختم و دا مونږه تاسو دې خدای پاک په دې دین کې کلک وساتي ښه او الله تعالی دې مونږه تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اتباع د سنت و نصیب کی خدای پاک دې مونږ له د ذکر توفیق راکي الله دې د قرآن دا برکات په دې کلی په دې علاقه باندې قائم دائم ساتي زه خو یو وجي صاحب ته یقین ساتم بخ پسخیږم چې وام د ملاقات له راځم ده ته پسخیږم تاسو هم بچی د آفتونو نه چې کوم قرآن ځای کې ویلی شي الله تعالی هغه وطن باندې په هغه کلی باندې آفتونه نه راولي خدای دې تاسو به موږ نه رضا شي الله دې دا ماشومان د مور او پلار دپاره د استادانو دپاره ستاسو دپاره د دې کلی دپاره سبب د رحمت وګرځئ او زموږ دا وطن دا کلی دا علاقه الله دې بچ ساتي مریضان.